جناب سادت صاحب مشکل کوچه ها یک بخش ای بحث بود ما بریم به طرف انتخابات و فضایی که وجود داره در افغانستان فضای سیاسی به اعتمادی که بین مردم افغانستان وجود داره به اعتمادی که بین اقوام افغانستان وجود داره به اعتمادی که بین دولت و مردم وجود داره یا مگه تقاضا میکنه که باید قوانین طور ساخته شود که بسیار آرام بریم به طرف انتخابات نه ای که قوانین را تصویب کنیم که هر یکیش به جای خود مشکل ساز باشه مثلا چند قبل یک پیشنهاد شده بود که یک ولایت باید به با اساس کاندیدا به حوزهای های مختلف تقسیم شود برخلاف توقع ای کار صورت گرفت دوباره یک ولایت یک, یک حوزه شد مشکل را که یک ولایت یک حوزه وجود آورده بود یک مثالش غزنی نیست. اعتمادی که در پاکستان وجود داره از می مثلا از غزنی هیچ پشتون کند چی نداره نماینده نداره ولایت دیگه هم مشکلات در ولایت مختلف وجود داره ممکن در بعض ولایت برای بعض اقوام دیگه مشکل پیدا کنم خب اگه به این ترتیب میشد شاید یک تعداد مردم راضی میشدن او یک مسابقه مسئله قانون صلاحیت ها و وظایف کمیسیون انتخابات بسیار یک قانون بغرنج تشکیل یک یک که از مراجع مختلف یک کمیته جور میشه و باز و انتخاب میکنه یک پروسیجر بسیار جنجال برانگیز و آله مسئله کوچه ها شما ببینید پارلمان در مورد کوچه ها قانون سازی میکنن و کوچه ها راضی نیستن کدام طرف میریم ما آیا این تمام چیزا فرضاً میره این مشان جرگرد میکنه فرضاً رئیس جمهور مداخله میکنه میره مثلا با محکمه میره با تشویش تشویش مردم افغانستان است که آیا پارلمان یعنی چی که پای وجود داره بجای که آرام و راحت بسازه انتخابات مشکل ساز می سازه گپ چیست؟ جناب جواب سید بزرگوار گپ بسیار واضح و روشن است من در طول عمر خود یک بار وکیل شدیم شاید فردا زنده نباشم اما می خواهیم حرفایم در تمام رسانه هم ثبت است دولسی جرگم ثبت است می پیش خدای خود پیش و قرآن سرش دست ماندم قسم خوردم و پیش وجدان خود و پیش مسئولیت مردمی خود ما ملامت نباشم برداشت من از قانون و برداشت ما از دموکراسی بسیار از بنیاد متفاوت است با اون چی که شما اشاره کردید و با اون چی که سعی سب اشاره کردید من سعی میگه که سعادتی نباید در باره ها بحث بکنن و بس ما این نیست من میگم ملت یک مفهوم سیاسی یک واحد غیر قابل تجزیه است ملت افغانستان و هر نماینده از هر ولایت و از هر قوم نماینده ملت افغانستان است و قانون اساسی هم میگه که هر نماینده حین اظهار نظر و رای منافع ملت افغانستان را رعایت میکن. این دو چیزی که شما میگین بحث غزنی یا هر ولایت دیگه ای که اتفاق بفته در دفعه گذشته در شورای ولایتی همه پشتون آمد ما آه نکشیدیم که چرا ازاره نیست به خاطری که بنیادهای فکری ما متفاوت است ما میگیم که اینجا میدان میدان رقابت است میدان تقسیمات نیست

لیکن رقابت باید عادلانه باشه و بر تمام مواقع مساوی داده شود. یقینا گپ گپ هم اسمرت زمتم. اگر قرار باشد که سر اقوام، اصناف، احزاب، افراد تقسیم شوی به این که نفوس افغانستان را حساب کنیم چه قدر مثلا از اقوام است امی چوکی ها را سرش ضرب تقسیم کده بیتیم برو خداحافظ انتخابات ضرورت است انتخابات معنیش این است که در انتخابات در قاعده بازی دموکراتیک مثل هر بازی دیگه فرصات نو ساته سه بزمه مخم نه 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 این خلاف دموکراسی است و خلاف قانون اساسی هم است وقتی ما میگیم که قاعده بازی برابر باشه فرصت ها برای همه فراهم باشه این یک میدان دویش است ده نفر استاد میشه اونجا ختم مبدای چی اینجاست و من آخرش اونجا از اصل سوال اساسی ما کی بود سوال اساسی ما بود که اجازه نه سوال اساسی ما های اصلی است از... سوال اساسی ما که ك... سوال قبلی تون جواب دادن نه سوال اساسی ما شما باز رفتیم به بحثی که ك... قوانین که ك... مورد کوچا درست است یا نادرست است من میخوام قانون عادلانه یکی از مشکل ساز موارد غیر عادلانه عادلانه بودن قانون ای هست که ما بین بین افغانستان تفاوت قائل شد اینجا یک کشور است افغانستان نام داره ام. کوچی سوداگر دکاندار برزگر هر چی که است همه میاد در قاعده بازی اشتراک میکنه رای میاره صد کوچی به در پارلمان کی گفته نه خدا بیاریشونه خوش بیا بر اساس رقابت بیا اما تو نمیشه که تشکر. بدون رقابت بیا حق تشکر. کوچی حق هر شهروند افغانستان در در کشورهای قانونمند است که ازګ فرصت برابر استفاده کړی ته راي به تا راي گرفته بیتونه و راي درلودل ته مننه کوم اوه مونږ څه طرحه په یاد موسې چې مخکمه د هوټمن سره مخ خورل ولک سادهتی سفره موږ مختصر کتابصنام هیلاده چلک مختصر جواب راکئ د کوچانو بس په خپل ځای زما سوال دغه د غختل می چې دغه سوال ته جواب راکئ خو بس بل خاطر زما سوال دغه دی چې دغه ټول قوانین چې د څه جوړي یب د ترتیب باندې ون چې مشکلات جوړي یانه ستونزې جوړي کوڅان په دې قانون باندې خوشاله نه دي اغه د یو ولایت چې مختلفه حوزې نشو باغې باندې یو ډیرته د خلک اندېخل لري د صلاحیتونو د انتخاب کمیسیون اغه یو جنجالي دغه ټول دا اوس جنجال د ریس جمهور نو په کوم چې توشي وې کی کنه کې د شمحکمی تلا چې کې د شلاند شي د زه به تروانه د زم ما اندیښنه یواز د کوچانو د حقوقو په برخه کې نه ده د افغانستان د انتخاباتو په اړه دا آیا موږ یو آرام انتخاب ترونی د پارلمان چې تاسو غړي استي د موږ آرام انتخاباتو وړو کنه جنجال ختمو چې خپله نخستې انتخابات ونی شي تاسو خو سوال وکه زکه وایم چې په ولسی جرګه کې په دې دوه دورو کې په 15 میا دوره او په 36 میا دوره کې ټولا د لا نه فیصلې سوي نه ولې سي جرګي کې په قانون برابرې فیصلې کې چې هر وخت په بازي بازي فیصلو کې دغه سي اشتباहात پیدا کیږي کی لکه د کوچی قشیر په وړاندې سپیداشتو نو دا چې له هرې نگاهو دایو بنصافي او دا د کوچی قشیر په وړاندې یو ظلم نه وسنا پوشماري کېږي په ټول افغانستان کې <small spirit> او د دې څلورستو ولایتو کوچی قشیر سره د د دې حقمه نامحرم پاتسه mm. ایا دا کوچی چې ولایت دوی ورته انګه کی دا او زباندي کی دا کوچی تبدغه په شيبانه تقسیميږي دا په سرجاین ورته تقسیميږي د mm. نه پوس په تناسب ورته تقسیميږي د نه پښمارنه د خو زمينه مسایدانه د mm. مال د تاسو د کابل نیوز تلویزیون ل لارینه mm. د مشرانو جرګي په استاد باندې دا غا کوم او په خپل جلالات ما په لس مشير باندې دا غ کوم شرعا کم منسب او د سوسي هغه باید بیرته سره وګرځي د ولسی جرګې دغه پریکړه سوا د خلاف د قانون او د بینساب او د غیر عادلانه پریکړه د څليري وسلاته کوچي لدی حق نه به برخه پاتې کیږي هله می داده لکه څنګه چې مونږ بیا او د سو وسي بیر تر اغرزي نو دغه پریکړه غیر عادلانه او غیر قانوني پریکړه هله خواهش مل مشرانو جرګي قدرمن او استادو نه داده ساده موضوع بیرته رد کی او خپل جلالاتما پولیس مشير نه مي خواهش داده من حيث دي یو افغان من حيث دي یو مسلمان دي ديق شر يا استاد سي زده کوچی په حالاتو خبر يم دغه باید توشي نسي او دغه ستونز سره بهدا کوچه مخسی او د ډیر کوچه حقوق بل کله د توشین نشي ز بیا زه مې خپل اساسي سوال ته ځم انتخابات به څنګه شي د توشین نشي جنجال ته دی لټري ابل قانوني توشین نشي جنجال ته دی لټري نه جنجال ته نيسي سه او جنجال ته خو خصوصي کنا مشران او جرګې سے رد کی ها یعنی یعنی رئیس جمهورۍ سے توشین کی دا بیا د وسول صدې اراته ضرورت لري نو بیا به موږ د غختلو هغه همکاران هم چې قبل نه په دغه کې یو حاجلانه اقدام وکي بیا به دوی تدې کوچی قشر داستونځ او دمشکلات دا واورو چې اورو نو دا کې د کوچی دایې الا ته دا صدې ز د یوازې د دا کوچی داستازي دا پټوګنا د دا افغانستان د دا خلکو داستازي دا پټوګا دغه دا رقم پرې کړی چې موږ جنجال فاتوري زمږه پارلمان کې مشکل دي او کنا شاته نور لسونی دي قصص ده خبرت روان ده چې دغه رقم ته رسیدلې خبره ده صاحب چې په پارلمان کې ځینې اشخاص چې دغه مسایل راسي هغه مربوطه خلک لکه د کوچی قشیر دي او زی استادو ته باید حق <applause> ورکړس وای وي ټول دغه خپل مشکلات دی ول څه استاد او ورول وي نو د ول څه استادو په دغه کورکورانه فیصله نه کوله د دوی د دغه دا ش کور کورانه فیصله سبب د دی وگر زیده چې د کوچي قشیر له استادونه چا د کوچي پولان دی باندي وخت ورنک او د سهجولانه فیصله پیوسو سرو شنو کارتو ته خبره ولاړه زبیا هم د مشرانو جرګي او په خپل جلالت ما په وسولس مشربانه داغه کوم سدا د خدای فیصله نه ده د خدای د بندگانو فیصله ده او دا غیر قانوني فیصله ده دا, دا به توشی جمهور دا دا دی دی رئیس جمهور نه کی سکوچي د افغانستان د صدر اسلاماته لدي حقوق نه به برخه پاتيكي د خبر مې تکرار د دې په خاطر باندې هر څو لا سله پرونه رايسته د څلور د سوالات افغانستان کوچي ام دا ټيليفونونه کې سمون مظاهیره کو من سره څو سو د من پشماری خونې کیږي دا تقسيمبندي به د من څنګه کیږي من خو الی کوفټر تیاری نه لرو د انتخابات په ورځ باندې ماته د ولسی جرګي استاد یو ولاي تہ وانه موږ کې او غوړ ولایت ته ز بیا را سم او خپل رائے استعمال کوم نو زه خو بنسمه باید په ټول افغانستان کې د ماي وا او زاي او هر چی ته ماته زمينه دي د مسايده اقتصادي وزن خراب پد ترانسپورټي مشکلات لرو منګه نسو کولای سي بیا دغه لسم مشخص ولایت ته رسیدګي وکولایس نو زه بنا پدي باندې غیر قانوني بولم سي د دې څليريست ولایتو کوچي لدي حقوق نه به برخه پاتيكيږي حربان <applause> صاحب بیا څو موضوعات تاسو ته پاتیدي اول خو زه هغه بست کیدم ورکو چې کوچی سرچ سوسول کوچه په ناراضه ده دا خلک مشکل جوړون کې خبره ده بل خبره ای نه باس ان و از یت کلچي ول دغه وخت نو فلچي ولایت دي د کاندیدانو پاسه سپني په حوزه تقسیم فری هغه کې ذکرونه ش لیکن کوچه سره دا خبره کوي د خبر څنګه ده ا د د په خوا کې مونږ کم وخت رواني یعنی دغه مشكلات د د د دندو د صلاحیتونو د قانون نیولې د کوڅانو د হাউزو پوری دا مونږ کم وخت ابي انتخابات کم کم به اعتمادی چې وجود لري کم مشكلات ستونزې چې وجود لري په افغانستان کې بهرنی مداخله چې وجود لري دغه نتیجه کې دغه خم کورونه مونږ کم وخت ابي مننه حوزه سماوه و اوردل ز فکر کوم چې برداشت زما خپل دې خبرونه دغه څه وسته نتیجې زما داتې د کوچانو او اوزو یعنی افغانستان مخ کې وهب زب اوس لاس ته وزې کیږي ز فکر کوم بحث په دغه شکل مطرح نه ده کومې نتیجې چې ما د ساتې سبب خبرونه واخسته په واقعیت کې د کوچانو د انتخاباتي حوزه ادغام مطرح ده لته ګوري دوی لته یوازې په لاس ولایتونو کې ځلته کوچان وسیږي التبه یو حوزه اضافه کې ولایت په غوږو به اضافه کېم مثلا خوست پینځه خوست پینځه وکيلان لري شپک کې یخه وستا سوتسه دریل لري چې د انتخاباته په وخت کې هغه کوچان په خوست کې په هغه وخت کې واسي په بل وخت کې د انتخاباته وخت کې ماملته واسي ګورې کله دا درې هغه دا بلا خبره چې دا ولایتونه انتخاب به څنګه کېږي بالکل یعنی تاسو په کوم معیار څنګه ویلایسی چې د افغانستان کوچان په دغلس ولایتونو کې واسي کې په دنور کې نو واسي کې ګورې کله دا تقسیمات د سمترسي ولکه مثلا افغانانستان کړه کله په زینو تشکیلاتو کې هڅه یې څو زنو باندې قکیږي هلته به د ډېر مشکل نه پېکېده هم اوس کله تاسو د کوچنۍ یا وای انتخاباتي او زړه وړیا او دغه وای انتخاباتي او زړه په لس ولایتونو کې مدغمه وې دوی د کوچنۍ ستاسو له منځځي زرت هم ګورې ز هغه امکانات چې کوچنۍ د کول مشکل کېږي نو تر د منځځي او د منځځي ګورې خو سپینځو وکيلاندې مثلا دا شپاکسوله هغه کوچانه په خوست کې او سیګیل ته راي ور کوي هدا خو یو تصور ده اما د کوچانو زوند د غوي د اقرامي شرایطو تابع ده په هغه وخت کې کوچن په خوست کې نه نشي راي ورکا بنانغه یو چوکې چې د کوچي ده هغه د خوست کم کوته ورته ده همدغه څه مساله په نورو ولاتو کوم تطبيقي زه فکر کوم زلته د کوچانو د انتخوابتي او زی ادغام مطرح ده او دوته د پرمونه ده یستلو مسلمه کوچای په عنوان دی او قشر دا غلښت توکې څه لیدل دغه ماحرمیت مسله نه ماته بله مسالې درکو ز کوچای نه یم انا اوس کوچای نه یم امازه د کوچان مسله خبرې کوم دا زان حق ورکوم مسالتي صاحبم حق لري افغانستان کې بڅه باندې وګړي داز مونږ هوا ده اما ما د څه ویلې مولوي ترخیل د کوچانو دا غلښت کله کې د کوچان وکیل ده کېګ دی پ کېګ دی قوم په قوم قبيله په قبيله ووخ په ووخ بلد ده خلک پزني د دې خبره نه منل کېږي اما صادات سیب خپل وايي کې مند درمورد کوچي ها معلومات نه درم دغه خبره د فیصله اساس کړی تر کومه ځای ما ته خبره زکه چاله بابا چې خبره شخصي نه مطرح کوو صادات سیب یا د وکیلانو نه نه معمولا بسونې دي حقوقي دي اما دغه موضوع کې وګورئ نن زه ولا چیرته تطلعم البته کوم معلومات ما واخلل لمر نه طرح او اول خبره د برخې کې صادات سیب کوي مثلا سید نور محمد کریمه هم په ان بوسره اما زه اوس داوایم چې کله تاسو خپل <سؤال> وای چې زلي <سؤال> کوچی پاک معلومات نه لرم چې ميدان وردا کوکه سومرووسیږي <سؤال> غزنی کې سومرووسیږي پنشير کې وسيږي کنه وسيږي په بغلان <سؤال> کې سومرووسیږي <سؤال> تاسو تر هپ په کوم معیار په کوم اساس په کوم و اصول باندې دراسه باندې درې شو خپل اساس سیس ولته یو یو واسه مأمکه ویل چې یو واسه کوچانو مشکل نه دی د سینما انتخاباته تر رواني سره مخ فزاده ګوره کوچانو وسخفدي د کوچن خفدي په خبره باندې کنه د ولایتو په اړه چې کوم تسمونه ولاغه مشکل جوړون کې دي د دندوس ولایتونو قانون دي مشکل جوړون کې دي کوم خاطر واني مونږه ګوري متاس انتخاباتو جوړېدل به تاسو په دې قانونونه باندې اسانه بولې یو کوم مشکل جوړونګي په دې تاسو سره باید وایي چې په تیر لاس او کانو کې دا زینو منفي ساتنه او د زینو قومي تکداران منفي ساتنه البته وایي مته دلته د افغانستان خلکو په منځ کې او په اعتماد لري منځته کړی دا به اعتمادې په لسی جرګه کې دولتي جرګه دې غړو په پریکړو پر رايو په ویناو کې واضح او سرګند ده دا دا به اعتمادې په شکل ده زه خپل اوسم باور لرلم چې دا د انتخاباتو د کمیسون د تشکيله او جوړښت قانون څه ده دلته ځینې سخت معیارونه او شرایطی خودل د ګوزنشت کمیټې را منست کول چې په عملي توګه کچې را تطبیق شي زمونه نظر به په جمهور رئیس باندې وکيلان به اعتماد لري چې دای به انتخابونه وکا دای به زمونږ په خو انتخابونه وکا نو دغه صلاحيتونه ور محدود ک Mm. او د ګوزنیس کمیټه یو ته پېښونه کړله هغه کمیټه کې د غړي انتخابی کې ولادي مدني ټولنې نتاص په افغانستان کې یو واحد تعریف نه لري یو واحد جوړښت نه لري څنګه بیا وناټا ټاکل کیږي داسې چې ګوندونه امدا غوس پدغه فرلمان کې دوه خپې ځنۍ سي یو کس د دریو سي ګوندونو له خوا معرفي کیږي ولایت ته سي د لپاره کمپاین کوي داسمن کاندیدا تاسو mm. څنګه کولای شئ هغه ګوند مشخص کړي چې هغه فرلمان کې څو <تصفح> کيلان لري یعنی دا یو کلکم تاسو راښکاره کاینه سي بل خبر ورکړی درته نو زه خپل په دې باور باندې یم اينه هاله کې دي انتخاباته د تشکیل د د د کمیشن د تشکیلو صلاحيت قانون ورځيږي تر هغه وروسته چې انتخاباته قانون راغی زه هم دا قانوني ماموریت یو د لسوی دي د اساسي مسله زغ په لاره طرفدار دي د انتخابات کې انتخاباتي هغې تومره محدودې په مغندازند انتخابات ادلونای یو اما ай کاش چې موږ په افغانستان کې د نفوس دقیق ارقام دلولله دلو. اما انت... او ام. او دا اوس څنګه موږ په ټکل باندې نو کو ټول سره په ټکل خو غو غام په ټکل کې دي چې یعنی نور ټول فیصلې کسته په ټکل باندې دي انتخاباتي اوځي په توګه دي ټکل پاساس باندې کړي دا مثلا ميدانورداغو 15 وکيلان لري غزنی ډیر لس لري او خو ولسوالي د کوې ټکل لا که تاسو په ولسوالي کې دندې ټکللمه خلاف څه خبر دا خو بیا موږ ټکل خبره دا کنه زکه موږ دقیق رقم نه لرو اما څه چې ډیر وزیدي غدارته دلته یوه عمله روانه ده ممکن په اخرین تحلیل کې دغه قانون دی مشrano جرګین راتسي په دغه مسالې باندې یا دی ولسمرشتینه توشې نسی کدی سیسي دغه قاعده نه د کوچانو د انتخاباتي حوزه ادغامول په نور ولایتونو کې یو موضوع یی چې کدی سیس دی ولسی جرګی او شمرغړي په دي وسيله باندې خپل نور غوښتنې په دي قانون کې په جمهور رئیس او په مشتانو جرګه باندې ومني چې کته سپېږیږي کله اختلاف راغی دی وللسي جرګه د مشتانو منس کې بیا به مشترک آیت کولای شي د دیوی بل معاملې د د سلطداد پر قرباني ګرځي دغه بې اعتمادۍ دغه بې اعتمادۍ دغه معاملې د یو بل باندې بې باورۍ د دې سبب سولہ ځبه لاخره د کوڅانو انتخاباتي او ځاپ کې قربانيسته له زما خپل برداشت د غسې دي ځکه د کوم میکانزم چې صالتي سه تشریک په قانون کې هم د غسې او سیګي تاسو مطمئن وсыз چې کوڅان لست وکيلان لري په کار رس په مخواندي هم دا لست وکيلان په ولایتونو زو انتقالې او ځاپ ځاپه به په عمل کې لمنځزي مزمينه سي ډېر ډېر زه ته من کورم رمضان تاسو نو چې موږ سره په دې باس کې برخه واخسته ل ا وسم د مواردی چې موږ روانه باسکړه خو متصفانه زمغه وخت پايته ورسيده کورمدان ګراند لوزم کو تاسو نه هم ډیره زیاته مننه ترس پوری من سره وای الله څنګه باسپور په خداس پورو الله مبر دا خبرونه د افغان ملي بانک له خوا تاسو ته خبر شوخه